السلام عليكم. لأنه ما سبين من تقريبا بو درامن يوكين تر بوين برخش ناسا کردی و انا حج باندی کار کو مثلا چرد اول کولو شو چی مثلا یو مقتا کسو وکو بستلا مواد داخل کو یا مقتا سکو پاکی داخل کو بستلا دیمان یعنوان مواد پاکی داخل کو خانو بودی خدر چی دا کار سر تاورسو ڈرامی نیو ترزو پر ڈرامی نیو کی حج باندی کلیک کو یا ایچ پر تا انٹر کو نو منت سکوی تا ڈاریک منت اخبرا مخت داخلوی خو دیده کارنا مخت کسا باید لمرائی پو مثلا پو صفحا که یو چو سکشنی ولرم ترسو پا مغا کی مواد سکم داخل کم لکه مثلا دا غز مون سر سکشنی دی سو دانی مختلی پی سکو دا غزایی که پیستیلا داخلو خاوس په غواړو چې په دې کې څه داخل کړو مثلا مواد داخل کړو رزو ډرامینیو ته ډرامینیو کې حج باندې کلیک کړو او یا ایچ ورته انټر کړو د حج په خاطر ښه مخکې نه ده چې مثلا مخکې لاړ شو رزو دغه ځای کې پیګ انټرنل پوینټ ده اوس چې دا سلیک ابجیکټ دا کولی شه دغه سیم هغه انتخاب کړئ په اصطلاح هماغه ابجیکټ انتخاب کړئ نو ډایرکټ چې کومه مکته تاسو ورته پاس انتخاب کړی ده اما هغه مکته مثلا په دې کې څه کېږي په اصطلاح داخلیږي خو که مثلا دغه ځای کې تاسو کاور ته انټر کړئ د پیک پوینټ په خاطر بیا کولی شئ د هماغې ابجیکټ په منځ کې څه وکړئ کلیک وکړئ او هماغه مکته څه کوئ پکې په اصطلاح داخله کړئ لکه دغسې یا مثلا دغسې فقط منځ کې پکې کلیک کوئ او هماغه مکته څه کوئ په همدغې هغه کې څه کوئ په اصطلاح داخلوئ نو دغه یو طریقه ده یو د پیک پوینټ طریقه ده بل د سلیک ابجیکټ طریقه ده فرق فقط همدومره ده چې یو کې به څه کوئ په اصطلاح بنډري انتخابوئ د هماغې ابجیکټ او پیک پوینټ نه هدف دغه ده چې تاسو کولی شئ د هماغې ابجیکټ په داخل کې څه وکئ کلیک وکئ تر څو تاسو هماغه مکته داخله کړئ پکې لکه مثلا زه غواړم چې فرض کړئ په دې کې دغه مکته څه کوم داخله کړم کلیک مې پکې وکړ وروسته مې څه وکړه انټر مې ووهلو یا مثلا اچ دی هاش په خاطر اس دی سلیکټ په خاطر دا ځنه کولای شم دا ابجیکټ څخه بیا په منځ کې کلیک کرنه ورکه مجبوری څه وکي ما ابجیکټ په استلا انتخاب دا ځنه کولای شم مکته هم څخه ورته چینج کی یا مثلا په دی یو کې څه کې کوم ته ما مکته په استلا داخلي کې په ار 1 ابجیکټ کې ها هڅ کې اوس نورې خبرې دي د تمیت بیا جو کادی پیک پوینټ خو ته د غی تاریخ نه کار اخلو بل چې کوم د انډو کمانډ د انډو نو هو تاسو خپل پیګی چې بیرته به څه کوي په استله د مرحله ریورس کوي د برای هغه لومړني حالت ته په استله ګرځوي او دریم چې دغه په خپل سیټینګ د سیټینګ چې کله مونږ غواړو چې سیټینګ په کې سره ته ورسو نو ټیور ته انټر کوو د سیټینګ په خاطر چې کله مو سیټینګ تر راځو په دې کې دغه صفحه مونږ تخلصیږي په دې صفحه کې لوم یو حج ته بل ګریډینټ ده موږ په خاصی کار کوو او ګریډین چې دا په خپل دی رنگونو اړوند ده دین بیا ورسته خبرې کوو البته اکثره خبرې چې په دې کې موږ سره ورسو نو تقریبا په ګریډین کې هم بغیر د اوسو کمنډونه چې په حج کې څه دي زیات دي نو په ګریډین کې هم څه دي هم هغه کمنډونه شتون لري رزو حج باندې څه کوو کلیک کوو لومړی چې دا ټایپ ان پارټشن ده په ټایپ پارټن کې لومړی ټایپ ده په اصطلاح اینی پری ډیفاینډ دی په دې کې هغه مکته ګانې دي چې مخکې له مخکې په اصطلاح ټوکر ته ورپېژندل شوي دي یا مثال مخکې له مخکې تعریف شوي دي یوزر ډیفاینډ هدف دغه ده چې دا هغه مکتې دي چې هغه د یو ټوکر استعمالوونکی یا کاروونکی څه کوي په اصطلاح په خپله خوښه څه کوي معرفي کوي یږې نه کار اخلي او کسټم هغه ده چې کولی شي دغه تغیرات څه وکړي په دې کې منځ ته راوړي البته دا تغیرات تقریبا په اکثرو کې منځ ته راتلی شي بغیر دلته چې کوم یو بل کمانډ دی په اصطلاح د سالټ په نوم د سالټ کې چې دغه تغیرات مطلب نه راځي ویني دغه ډایرکټ څه شي په اصطلاح آف شي د انګل او سکیل ځکه دا فقط تقریبا د یو رنګ شکل لري یا مثلا د یو سالټ ابجیکټ شکل لري د یو جامد ابجیکټ شکل لري نو په دې کې بیا انګل او سکیل چې د په اصطلاح نه کارول کیږي په نورو ټولو برخو کې تقریبا تاسو کولای شئ په اکثریتو کې چې دغه زاویې څه کوي په اصطلاح تغیر کوي یا فرق پکې راولی
فهمدې ډول تاسو کولای شئ چې یو څه کارونه په یوزر ډیفاین کې هم څنګه سرته ورسوي بغیر د سکیل نه چې سکیل نشئ پکې تغیرولی او د پټرن ته هم پکې تغیر نشئ ورکولی نوره کولای شئ مثلا زاویه دا مسایل هم څنګه په دې کې پستله تغیر کړئ همدارنګه دې کې کولای شئ رنګ ته هم څه ورکړئ تغیر ورکړئ لکه اوس بیلیر ته کولای شئ دغه رنګ څنګه په استله سور کړئ یہ لان دے رنگ ہم کو ولش سکے پہ استلا تغیر کے پہ یوزر ڈیفائن کے خو پہ فری ڈیفائن کی چیز بیانو دا ڈیر اکثر تغیرات پہ استلا سدی دی رتل لو ورڈ دی کو ولش پسنا سر سکے پہ کرا ولے پہ کسٹم کی چکم دنو دا برخ ہس شے نہ شے تغیر ولے پٹرن جدا پہ دی کی ہم تا پہ استلا اف دا خو انگل او سکل تک ولش پہ دی کی بیا تغیر ولے شے او پہ دا بلغ کی چکم پہ یوزر ڈیفائن کی بیانو انگل فقط تغیر وڑ و خو سکل سو بیا پا دیکی نو نتغیر دلو که پترن هم نشو پکی تغیر آوره ده بیت از بیت بیا بسا کم بیلیر کومی او دا نان کوم این معمول سر اصلا مونگو چی دیر کار آخرو دی پری ڈیفاین نا سکو پی استیل استفاده کو دی که اکثریت ها مکتی چی مونگتا مثلا پو ودانه نقشه کی پو کار رزی امغت سکی کی پی استیل پا دیکی دی شتون لری پک شاملی دی دا غزای کی مطلب مونږ څه کوي دا نه هوتا سپیج دا په خپل پټران یا نمونه او دغه برخه چې کوم دغه دا په خپل کډونه دی په استیلا لکه مثلا په دا غزای کی مونږ ته رکړ دي دغه برخه فرض کا اے ان اس آی دا امریکن نېشنل سټانډرډ انسټیټیوټ یا مثلا آی اس او دا انټرنیشنل سټانډرډ اورګنایزیشن یا اذر پری ډیفاین دی او دا کی دي په استیلا کسټوم دی نو دا په خپل امر مکتګان چې مثلا دا په خپل هغه مکتب دی چې د امریکای د سټانډرډونو ملي درې څه کړي په سره دا برابرۍ کړي دي او اټو ډیس کمپنۍ ته په واکې ور کړي دي تر څو مطلب دې نه سوه کې دي سټانډرډ په هیڅ دوی ګټه واخلي ترې استفاده وکړي او دا په خپل بیا دي سټانډرډونو نړیوالې درې څه کړي په سره برابرۍ کړي دي او اټو ډیس کمپنۍ څه کړي په سره معرفي کړي دي او دا په خپل سره دي عادت پری ډیفاین یا په خپل هغه مکتګان چې معمول سره سم په انجینری کې امان دسی کې صدې په سره د کارولو وړ دي یا موږ اکثریت نقشې څه کوو په اصطلاح مکتګانو کې یا مثلا د ټایرونو کې څه کوو د دغو موادو نه په اصطلاح استفاده کوو دا هر مواد چې دي په اصطلاح ځانګړی مفهوم لري چې په مکتا کې څه کېږي په اصطلاح ښکاره کېږي بعضې په نمګانو کې او بعضې څه کې په مکتګانو کې یا مثلا په سیکشنو کې ښه نو دا په خپله څه دي په اصطلاح په دغه برخه کې د هر یوه موادو لپاره کوډ ده په اصطلاح او په دغه ځای نه چې کله په دې باندې کلیک وکړئ دې کې نو بیا د همغې موادو شکل هم څه ده په اصطلاح د ښکاره کېدلو وړ ده یعنې کوډ یې هم ښکاري او همغه شکل یې هم ښکاري خو په دې لیست کې چې کوم ده فقط یوازې چې موږ ته ښکاري همغه کوډ یې موږ ته ښکاري خو شکل یې بیا نه ښکاري دې کې هم همغه پخوا هم چې خبره وکړه رنګ ده کولی شئ په اصطلاح څه وکړئ دغه ځای نه دا ځان یې کولای شئ رنګ ته هم څه ورکوئ په اصطلاح تغیر ورکوئ بدلون ورکوئ لکه مثلا موږ کولی شو دغه ځای ته فرض کړه د خپلې مکتې ته زیړ رنګ انتخاب کړو یا یلو رنګ او کولی شو لاندې بکګراوند ته هم څه وکړو یو بل رنګ څه کړو په اصطلاح انتخاب کړو هغه نظر ستاسو او ضرورت ته اړتیا ته کولی شئ څه وکړئ دغه پکې تغیر کړئ ښه مخکې له دې چې مثلا کسټوم څه کړو په اصطلاح فعال کړو نو دا ځای کې ته باید لومړی کسټم څه کې په اصطلاح فعال کې تر څو دغه برخه ته څه کې په اصطلاح فعال کې چې دا مثلا تاسو مخکې پری ډیفاین فعال کړی وي نو بیا دا کسټم پټرن څه کېږي دا په اصطلاح غیر فعالېږي ښه بله برخه چې په دې کې کومه دغه په خپله انګل اینډ سکیل دي دا ځای کې چې کومه مکته موږ تاسو انتخاب کړله کولی شو دغې مکتې دغې زاویهګانو ته هم څه ورکړو په اصطلاح تغیر ورکړو بدلېږي اوس چې د زاویې په اصطلاح څه دي صفر دي کولی شئ دغه زاویې څه کوي په اصطلاح 50 درجه کوي همدارنګه دغه ځای نه کولی شئ سکیل یې هم څه کوي په اصطلاح لوی یا کوچنی کوي وینې که فکر وکړئ دغه ځای کې اول زاویې چې وي صفر وي په خپله 2 درجه شولې 50 درجه شولې او سکیل یې هم چې و مخکې لوی یې څه و په اصطلاح کوچنی و اوس مو څه کړو ورته لوی کړلو نو دغه تغیرات څه کېږي په اصطلاح په دې کې راځي بېرته بیا مثلا 8 راځو دغه ځای کې ټي د سیټنګ په خاطر ورته انټر کوو او د خپل صفحه ته څنګه کو بیرته بیا راځو دا بیرته بیا څه کو زیرو انګل کو یې او سکیل هم څه کو په استلا یو واحد کو یې البته فکر کوم مخکې مو کوچنی کړی اوس کې دا چې کله بیرته بیا څه کو اوکې کو
نو دغه ځای نه بیرته بیا څه کولی شو په هماغه ډول په اصطلاح د البته نور هم همسه کړلو په اصطلاح پسې لوی کړلو اول څه وو صفر اشاریه پنځه وو اوس مو څه کړو نور هم سکیل ورته لوی کړلو یو واحد مو کوزه کم داسې څه کېږي په اصطلاح دا ډول پکې ښکاره کېږي ښه بیرته بیا ایج ته راځو د حج په خاطر دغه ځای کې څه کوو ټي دي سیټینګ په خاطر کولی شو دغه سکیل څه کړو دوباره مثلا لوی یا کوچنی کړو په اول ځل مو څه کړی وو په اصطلاح کوچنی کړی مو بیرته مو چې لوی کړلو نو هلته په هماغه طریقه کې څه شول هلته مو چې انځړ کړه په هماغه ډول یې مونږ ته څه کړل په اصطلاح وښیله ښه دا بیرته بیا کولی شو څه کړو کوچنی کړو په اصطلاح نو هدف دغه ده چې تاسو کولی شئ په دغې مقطع کې څه وکړئ تغیرات راولئ بل مهم شی چې کوم ده دغه دوه کمنډونه چې دي په دې کې څه دي په اصطلاح دا غیر فعال ځکه پاس مونږ چې ورته انتخاب کړی دي فری ډي پای که چېرته مثلا په دې کې یو دانه انتخاب کړو دا کمنډونه هم څه کېږي په اصطلاح ورسره فعالېږي ښه دې کې بل چې کوم ده هغه پخپله حج اوریجن ده دغه ټکي ځای کې چې کوم مثلا مونږ ته دغه مثبت علامه ښکاري دا پخپله څه ده حج اوریجن ده په اصطلاح چې مخکې له مخکې کلیک ټو سیډنی اوریجن کولی شئ دی څه کوي چې کله مثلا دې کې غواړئ تغیرات راولئ کولی شئ د څه کوي په اصطلاح تغیر یې هم کوي ښه زه رځم لومړی یوز کرنټ اوریجن ته اوسنی چې کوم اوریجن ده هماغه مطلب ماته څه کوه په اصطلاح وکړه او ماته استعمال کړه دغه چې ده په اصطلاح زمونږ اوریجن ده یا زمونږ په اصطلاح یې مبدا ده دغه حج چې کله مثال سرته رسېږي دغه ځای نه سرته رسېږي په اصطلاح او دا چې کله زه اوکې کړم مثلا په دغه برخه کې زه وکم کلیک وکم نو څه کېږي دغسې په اصطلاح ماته ښکاره کېږي بیرته بیا ایچ دی حج په خاطر ټي دي سیټینګ په خاطر کولی شئ دغه اوریجن ته په اصطلاح څه ورکوئ تغیر هم ورکوئ صحیح شو کولی شئ دغه ځای نه څه کوئ ډبل ټو بانډ ایکسټینټ ډیفالټ ټو بانډ ایکسټینټ دغه پخپله څه کوئ ډیفالټ په شکل هم په اصطلاح وکاروئ او دغه ځای نه کولی شئ څه کوئ په اصطلاح سټور کوئ دا کې چې څومره حج کوئ یا مکتګانې داخلوئ دا به څه وي دغه اوریجن به په اصطلاح څه وي همدغه یو وي که چېرته مثال په دې باندې کلیک وکړئ کولی شئ په دغه ځای باندې څه کوئ خپل اوریجن مثلا د سنټر نه انتخاب کړئ اول مثلا فرض کړه په مخکې له مخکې چې مونږ ته په دې ډول راکړل شوی وو آی دغه کونج نه وو په اصطلاح تاسو کولی شئ تغیر هم ورکړئ مثلا د سنټر نه کوئ مثلا دغه نقطې نه هم څه کوئ په اصطلاح هماغه اوریجن په اصطلاح ورته انتخاب کوئ ورته وایي کاروئ اوس که چېرته تاسو فکر ورته وکړئ زمونږ اوریجن چې دغه ځای نه شروع شو هدف دغه ده چې مونږ لومړنی خښته په اصطلاح یا روغ خښته به څه کېږي په اصطلاح دغه ځای نه په اصطلاح پیل کېږي شروع کېږي به نو دغه چې د اوریجن هدف خپله څه ده په اصطلاح همدغه خبره ده ښه او کولی شئ کرنټ اوریجن یې کوئ مطلب زما لومړنی یا روغ خښته به څه کېږي په اصطلاح دغه ځای نه شروع کېږي یا د پیل کېږي ښه کله مو چې دغه کار سرته پکې ورسولو نو په دغه ځای کې څه کېږي په اصطلاح هماغه برخه یې خلاصېږي دغه چې دي په اصطلاح باونډریز دي مخکې مې خبره کړې وه چې کله مطلب تاسو پیک پوینټ ورته په دې باندې کلیک وکړئ نو څه کېږي مونږ بیرته بیا څه کوي په اصطلاح د ابجیک مرکز ته راولئ تاسو مجبور یې دي مرکز کې څه وکړئ په اصطلاح کلیک وکړئ خو که چېرته مثلا بیرته بیا ټي دي سیټینګ په خاطر که چېرته دغه ځای کې تاسو ورته اډ ابجیکټ ووایئ نو بیا به څه کوئ بیا مجبور یې ابجیکټ به یې د انتخاب کوئ تر څو مطلب څه وکړئ خپله مکتب پکې انزرټ کړئ بیرته بیا راځو هشتګ ټي دي سیټینګ په خاطر ښه دغه برخې چې کومې دي دغه ریمو باونډریز ده ریکریئیټ باونډریز ده او دغه ویو سلیکشن ده که مثلا فرضاً دغه ځای کې زه غواړم مثلا دغه ځای کې زه غواړم چې حج پکې څه کوم په اصطلاح انټر کړم سلیک ابجیکټ کوم بیرته بیا ټي دي سیټینګ په خاطر دغه ځای نه څه کوم ورته انټر کوم اوس که فکر وکړئ لومړی چې ریمو باونډري دغه کمال غیر فعال اوس پخپله څه شي دا فعال شو کولی شئ دې باندې کلیک وکړئ او دا باونډري څه کوي بیرته بیا په اصطلاح له منځه یوسئ ختم یې کړئ څه مطلب چې زمونږ دغه چې کوم ده هغه په اصطلاح حج چې کوم ده څه کېږي په اصطلاح له منځه ځي بیرته بیا ټي دي سیټینګ په خاطر او کولی شئ څه وکړئ بیرته بیا سر نه څه کوي په اصطلاح پیک پوینټ یې کوئ سر نه یې بیرته بیا انتخاب کړئ دغه ځای نه یې څه کوئ وټکئ
او کالج په دې باندې کلیک وکای کولای شي سوا کې خپل سلیکشن وکړي چې مثلا ما په دې پلان په دې نقشه کې کومي برخه څه کړې دي په استلا انتخاب کړې دي ترسو حد شي یا په استلا مختګانی پکې داخلي شي ها بل چې کوم د په دې برخه کې هغه خپل اپشن ده اپشن نه هدف شه ده په دې کې بیا یو انوټیټیو ده بل اسوسییټیو ده بل چې ده کریئیټ سپاریټ هاج ده خالو مړه بده دا او کې کما د کې بس وو کو په استلا اسار نه کار وکو اچ دې هغ په خاطر ټی دې سټینګ په خاطر برته بیا راځم پیک پوینټ کوم دا برخه برته بیا ټی دې سټینګ په خاطر ها اوس کچیرته مثلا دا برخه سوی په استلا انوټیټیو وینو دلته مونږ ته لیکي چې سپیسیفای دټ د هاج از انوټیټیو This property automates the process of scaling annotation so that they plot or display at the correct size on the paper. Annotative na hadab da gada chi kala matlab da gabar khamun chakrala pa istila faal akrala ya mo tick mark kala. Kala chi da gha haj pa istila in da ki mung di kagaz par makh print kao da ba di mung di nakshi di scale sara mutabik pa istila chakhi gi print ki gi. یعنی بعضی وقت دا مشکل وی اکثر وقت چیزا مثلا گورم اکنانو دا چکی چی کلا مثلا نقشه سوک پرین کوی نوی دوی چی دا حج و تقریبا دی نقشه سر اصل لری پی استلا مشکل لری توپیر لری دی اما غی سر نوی نا مشکل دا گوی چی کلا چی دوی مثلا پر نقشه تا سکیل ورکی دا غزایی که دا برخ آنوٹیت کڑی نوی تر سوپر چی دا برخ تا آنوٹیت اپنا که نو دا په خپل په دې شکل پاتې کیږي او نقشه چې دا په استیل اسکیل اخلي چې کله اسکیل واخسته نو کوش نه کیږي خو حد چې کوم دا په خپل دې شکل پاتې کیږي نو دا حد ډیر لوی راځي په استیل یا مثلا بعضی وختو کې ډیر کوچنی راځي هغه نظر ستاسو اسکیل ته فرق کوي او نقشه چې دا مغه تغیریږي نو دا چې دا په مطلب هغه د پرنټ په وخت کې مشکل رامنځته کوي کله چې مطلب دا برخه تاسو نو ټیټیو کړه نو بیا چې دا مشکل څه کیږي په استیل منځ نه راځي اغه تاسو حج د تاسو د نقشې مطابق په استلر څخه کی پرنټ کیږي او مخ ته راځي بل چې کوم د اسوسییټیو نه هدف دا د سپیسیفای در د حج اور فیل از اسوسییټیو اسوسییټیو نه هدف دا چې یو بل سره ستې په استلر تړلې دي ها ا حج اور فیل دټ از اسوسییټیو از اپډیټډ وین یو موډیفای اټس باونډری ابجیکټس ا دغه نه هدف دا غدا چې کله چې دا تاسو اسوسییټیو کوي نو دا وڅوي دغه بندرایو سره په استلا سکی تړل په استلا تړلې وي یا به ور سره نه لیدلې وي کچری مزرعه تاسو دغه بندرای تغیر وای نو د حج به هم سکی په استلا په ما غند زا ور سره تغیرېږي بدلون بکوي خو کوم مثلا دا ټیک مارک نه وینو بیا دغه چې دا کله چې مثلا تاسو غواړئ چې بندرای فرس کلو یا کوچ نه کوي حج په خپل ځای پاتې کیږي د بندرایو سره مطلب نه کوچ نه کیږي یا نه لوی کیږي بل چې کوم دا په خپل کریئر سپاریټ حج ده دغه نه هدف دغه چې مثلا کله چې دغه ټیک مارک وي فز که تاسو غواړئ چې په یو سلیکشن سره څه وکړي مختلفې مکتګانې په استلا څه کوي حج کوي دا چې کله اوس مثلا موږ کې کو اته موږ که فکر مو کړی کریئر سپاریټ مو کړلو دغه مکتب بیل راځي دغه مکتب څه کوي په استلا بیل راځي یعنی هر یو چې د په استلا ځان ځان ته جوړیږي خو که مثلا په هغه ځای کې موږ ورته په استلا کریئر سپاریټ نوې ټیک مارک کړای مثلا دا غزه بیرته بیا ختم کم نو دا غزه څه کم دزنه پیک پوینټ کما او کی کم په استیلا دا چې دا په استیلا مکمل ځکه کې دا مکتا غانې ټول یو مکتا راځي یعنی که فکر وکړي دا مکتا دا مکتا چې دا په خپل اوس یو دا اوس کوم مثلا زه غواړم چې مثلا دغه برخه نه دا مکتا زې منځوي سمې تغیر پکې راولم نو دغه ما برخه نه هم سکه کې په استیلا لمنځځي او استول کیږي یعنی هدف دا غدا چې دا چې دی په استلا سپاریټ نه دی دا ټول چې دی په استلا یو مقصد د خپل مختلف ابجیکټونو کې تاسو کړی دا تا انزټ کړی دا خو خبره دا ده چې کله تاسو مثلا حج کوي نو دا څه کوي په استلا سپاریټ کې سره تر سو انده کې کوم مثلا تغیر پکې راولای یا فرزانو د مکتب مثلا تاسو په سیکشن کې څه کړی دا داخله کړی دا غوړې چې اوس ډیټایل واخلای د موږ سیکشن نه نو په ډیټایل کې تاسو مجبورې څه وکړي تغیر پکې راوړای نو کله مو چې مثلا دا کریئر سی پرېټ کړی نه وي بیا یو څه مشکل سره څه کوي په استلا مخامخ کیږي خو خبره دا ده چې کله حج کوي دا څه وي په استلا سی پرېټ وي بیرته بیا مثلا رزو
تي دي سيتنګ په خاطر دا غزاینه څکو ورته پیک پوینټ انتخابو مثلا دا څکو په استلا ځا انتخابو ام بیرته بیا تی دي سيتنګ په خاطر دا غزای کی څکوم ز کریټ سپریټ کوم اوکی او مثلا دا څکوم ز انتخابو اوس بیرته بیا څکوم انټر کوم دا غ بیل مکتب کې دا خیر شو دا چی شو دا غ بیل مکتب شو بل چې کوم دا په حج کې تی دي سيتنګ په خاطر هغه په خپل صدا ډرا آرډر دی ډرا ډان هدف شه دا دته یو مون څلرو په استلا بندري لرو او بل چې دا په استلا دی حج مقتل لرو اوس که چیرته مثلا دا سوي سینڈ بیهایند باندری که چیرته مثلا دغه برخه پکې ټیک مارک وي نو زموږ مقتل چې دا په استلا دی بندري نه شاته راځي زی مطلب بیا بندري ته ښکارې یعنی بندري دی خواته راځي او مقتل چې دا اخواته زی په استلا شاته زی خو که مثلا تا ورته وای چې سینڈ باکو کولا شه دا ځنه همڅه کې سینڈ باکی کوي یا کولا شه ورته وای چې برینګ ټو فرنٹ مخته راوړه بیا نو څکی کې په استلا بندره شاته پات کیږي او ما مقتل چې کوم دا یا حچ کوم دا په خپل سکی کې په استلا مخته راځي د چې دا نو دا مثال پران کې بیا ډیره غلري په استلا ډیر اهمیت لري کنه ځکه مطلب ته چې کله غوړې چې پرس کې یو مقتل رنگ کې نو خبره دا وی کنه په باز زینو کې نظر اړتیا ده چې بندې څه په استلا مخته راشي او رنگ شي دا په استلا شاته راشي انه مقتل کې په استلا مقتل د رنگ نشه په استلا ښکاراش داسې نه چې مقتل د رنگ نشه په استلا شاته پات شي د چې په ما کې څه کې په استلا اهمیت لري د ناټ سن هدا دا چې مې په نه هکاو یعنی مطلب ما ته اهمیت نه لري چې ورس کا کورسته یو کا مختوي مهمه نه ده او دا غنا سنتو با کول شي بیرته به څه کې شاته دغه خبر محمد هغه چې کول شي دغه مقتل هم څه کې په استلا کې تاسو دغه ابجیکټ سي په استلا پولیس لاندې برابر کړی یا مثلا تاسو یو ټینګل جوړ کړی دا خو په استلا ایکسپلور کړی مون نه کول شي څه کوي امغه بندري څه کې دغه طرف نه څه کوي په استلا شاته یو سي او کول شي برینګ ټو فرنٹ تو مقتل څه کوي په استلا مخته راوړا یا سټینډ بیهایند باونډري کول شي دی بندري نه ورسته ولي ګو برینګ ان فرنٹ اف باونډري کول شي دی بندري نه څه کوي په استلا مخکې راوړا دغه نه هدف دا غلا ها بل چې دا لیر دی لیر کې په استلا یوز کرنٹ لیر دا وسنه مثال د ماده نقشې کوم لیر دا په مغه لیر کې زما حس هم څه کې په استلا یې ځټکیږي او په هم دې کې څه کې په استلا مختزي او دا چې د په استلا ترانسپرنسي یا شفافیت دا د هم څه د په استلا به لیر دا او د ځنې کوله شي څه کې په استلا تغیر هم کوي څنګه دا مثال دا خپل هغه چې کوم د په استلا هچ دا ځنې څه کې په استلا خبیا په استلا رنگ کې بده باندې خبرې وکم مثلا چې تاسو کوله شیشه انزړ کوي کړي کې شیشه انزړ کوي نو دا برخه چې دا غزای کې بیا یو څه اهمیت لري ځکه تاسو مجبور یې چې شیشه ته یو رنگ انتخاب کړئ او ما غ رنگ باید شفاف رنگ په استلا غنه یو څه شفاف یو څه سوي په استلا کدر وي خام او دغه کمانډ چې دا انهیرټ پراپرټیز او دغه نه هدف دا غدا چې کوم مثلا تاسو فرض کا په نقشه کې مخکې له مخکې یو مقتل انزړ کړي دا اوس واړې چې امغه مقتل پو یو بل هغه کې په استلا په یو بل بج کې همڅه کا انزړ کای نو کوله شی به دغه کمانډ څه کوي کار واخلې یا استفاده وکړي لکه مثلا زه غواړم چې پس کدا مکتب زه بده کې څه کم انزړ کم پس که په دې یو غوښتي څه کوي انزړ کوي ها نو د ان هر پراپرټیز نه هدف دغه چې مثلا دا د سلارم په استلا یو مکتب مخکې په خو انزړ کړی دا اوس غواړم چې هم دغه مکتب خصوصیاتو په ځنګړتیاو سره په دوه ابجکټونو کې هم څه وکم په استلا مکته انزړ کم نو بیرته بیا زما اچ دی حج په خاطر تی دی سیټنګ په خاطر په دا ځای کې څه ورته وایم انهیرټ پراپرټیز دی باندې کلیک کوم لومړی دغه مکتزه باید انتخاب کوم چې کله مې دا انتخاب کړه نو څه کوم په دې باندې څه کوم په استلا کلیک کوم کولای شم په دې ټولو مکتګانو کې دا مکتزه څه کوم په استلا انزړ کم یعنی دغه مکتګان چې دي په استلا دغه مکتې مکمل خصوصیات یا ځانګړتیاوی لري خانو تقریبا دغه زموږ څو حج پو اټوکیټ کې چې دا ول مطلب مونږ کولای شو چې په اټوکیټ کې څو په استلا حج وکړو دغه برخه مو څنګه په استلا سره وویلې نو دغه حج وو حج کې چې دا بل چې دا په خپل ګراډین دا ګراډین چې دا تقریبا دغه برخه چې دي ټول سره برابر دي